داغي چې کوم مالدار خلق دي خوشاله خلق دي غټایټ خلق دي نو الله جل شانه فرمای ابوی ته مونږ حکم وکړو ابوی له چې دی مالدار خلق دغه ته خوشاله نه ډیر ورکو مال اسباب چې دی هغه ورته برابر کو هغه ورته ډیر کو نو دغه مال او د اسباب د وجناوی نافرمانی شروع کی ففسقوا فيها لن فرمای دی فسق فجور شروع کی په معاشره کې دی گناهونه شروع کی دی نافرمانی شروع کی نو چې دغه کم د معاشرتی لحاظ سره کم معتبر خلکو هغوی د ګناهونو نافرمانی شروع کی نو څوک یې د منع کولو نه وي ځکه که یو کمزوری کس یو نافرمانی کوي خلک راوړي هلکه دا کار به نه کوي دا د ګناه کار دی دا ناجایز کار دی دا به نه کوي خو چې مالدار او غټایټ خلک او بدماشان خلک او ځان ته څه وایي دي نافرماني کوي نو هر سړی کو هغوی غلطه مو خلک وایي دا سړی ډېر ښه وایي خان صحیح وایي منګه زر چې دی په ها کې ها میلو کو خان صحیح وایي نو دقه خان صحیح داسې خلک چې دی فسق و فجور شروع کی نو الله دې فرمایي په دغه ټولو باندې بیا زموږ د عذاب چې دی هغه چې دی ثابت شي په هغوی باندې واجب شي دا په دې باندې چې دی ثابت شي حضرت موسی علیه السلام د الله جل شانه نه تپوس کوي الله زما ربه ته د یو قوم نه په کم حالت کې خپایي منګه ته به څنګه پته لګي منګه به څنګه معلومات کو چې الله ته د اجتماعي طور د قوم نه خپایي نو الله جل شانه ورته فرمایي چې ذکر د یو قوم نه خفشم دا وې د ګناهونو د نافرمانو د وجنا نو وي دا وې جوهلا چې دا وې حاکمان مقرر کما اجعل ملک فی صفهائهم اجعل الملك فی الله فرمایي چې دا وې حکومت او اختیارمن خلک چې هغه بیوقوفان وګرځوما دا د دې د ګناهونو د نافرمانو د وجنا نو وي چې دغه بیوقوفان خلک هغوی د دین د اسلام د دې پروا نه بیوقوفه خلک دي نه په دین پوهیږي او نه چې د په حکومت پوهیږي نو لوی دغه بیوقوفانو نه چې د حکومت او اختیار ورکما نو ملکم برباد کې اسلام ته نقصان ورسي نو به موسی علیه السلام ته الله زما رب دویمه نه خسدا وای مال چې د مال دا بخیل خلق له ورکما کم بخیل خلق دي شومان خلق دي مال بدویل ورکما سخیان وی خو هغه سره مال کمی او چې کم بخیلان او شوم فړک خلق دي نو هغه سره مال ډیری نو هغه بلګی نه د الله فلات به مال ورکای نه نو د الله رحم باندې راځي زکات په صحیح طریقې سره نه ورکای صدقه او خیرات باندې کوي نو الله جل شانو د ناراستیا سبب وګرځيږي معاشرتي لحاظ سره به الله جل شانو چې خپکیږي او درې منا خدا چې بارانونه په ټیم ټیم باندې نه کوما چې کله د باران ضرورتي باران باندې کوما چې کله ضرورت نه نو الله بیا بلا وريږي بیا به سوال لګي چې الله باران باندې بیا بچی نه بدليږي نو الله جل موسی علیه السلام فرمایي چې کله دا حالت شي چې د ملک اختیارمن خلک بیوقوفان چې هغه وګرځوما او مال بخیلان لور کما شومان لور کم او بارانونه پټیم نکیږي نو پوهې شي چې وس الله چې هغه خپه دی موجوده حالات دې به مو تاسو سوچو چې الله زموږ ناراضي دی او زموږ نه خپه دی او دویم به موسی علیه السلام سوال کې الله زماره با چې ته خوشاله دی او قوم نو دغه څه حالت دی منګه د وسنګ پته لګي چې الله ته زموږ ناراضي او زموږ نه خوشاله نو الله جل شانه ته فرمایي چې هم دغه زد او الټا بشي چې کله زد ملک اختیارمن خلک چې دی اغه نیکان او متقین پرهیزګاران خلق وګرځوما متقین او پرهیزګاران له چې اختیار ورکما او مال چې دی مال دا سخیان خلق له ورکما سخیان خلق ته مال ملاو شغو به الله په لار کې مال خرج کړي زکات په صحیح طریقې سره ور کوي نو دې سره الله جل شانه چې خوشالي الله دا زما رضا سبب وګرځيږي او بارانونه پټیم ټیم کېدل الله به بارانونه پټیم ټیم کوما چې ذکر خوشالم د قوم نه نو باران به پټیم ټیم باندې کوم د ضرورت مطابق باران وکوم چې کله ضرورتي نو الله جل شانه فرمایي چې کله دا حالت شي نو بیا پوهې شي چې وزد قوم ناراضي او قوم نه خوشاله